عليكم ورحمة الله وبركاته. د قزامري د جواز او د عدمي جواز صورتونه. فتاوى رضویہ کی د اعلی حضرت امام اهل سنت رحمت الله تعالی علیهنا تپوس شوی دی چې یو سړی په دې نیت باندې قزامري کوي چې د ثابت کال فرض منځونه نه کوي، خو د رمضان آخري جمعه راشي او دې پکې 15 منځونه قضا را وګرځي او بیا ووایي چې دا زما د ټول کال د فرض منځونو کفاره شوله. او بیا مخکې تفصیل سره سوال کوي، نو داسې عرض کوي چې یو سړی نه د یوې ورځې د سحر منځ قضا شوی دی او د بل سړي نه د بلې ورځې د سحر منځ قضا شوی دی، دوی دواړه امامتي کوي، نو آیا د دوی د اقتدا په یو بل پسې صحیح ده که نه؟ اعلی حضرت امام اهل سنت رحمت الله تعالی علیه جواب ورکوي چې د دوی د اقتدا ټیک نه ده او مخکې چې کوم طریقه یې ښولې وه نو چې دا بدعت شنیعه دی او ناکاره بدعت دی په دین کې، نو بلکل چې څوک په دقې طریقې سره قزامري کوي نو دا بدعت دی، ناروا ده. او د اقتدا دا خبره چې کله انسان منځونه فوت شوي وي او دته خپل منځونه معلوم وي نو په ده باندې او یقیني دغه فرض منځونه وي نو د دوی د اقتدا نه صحیح کېږي. اوس چې کوم د جواز صورتونه موږ وایو نو زموږ د احنافو اکثرو کتابو دا خبره ذکر کړې ده چې قزامري کول انفرادن دا جایز بلکې مستحب عمل دی، ځکه چې دا کثیرو اسلافو دا عمل کړی دی او هغوی قزامري کړې ده. خبره په دې کې ده چې یاره دا اجتماعي طور باندې د جواز دپاره دې صورتونه شته دی او که نشته دی. زما ته اوس کېده غوږ، د جواز دپاره دې بلکل صورتونه شته دی. صورتونه ولې داسې شته، دا قزامري چې کومه ده دې ته موږ وایو مستحب عمل. کم خلک چې دا کوي نو هغې ته وایي مستحب، نو د دې مستحب چې ورته دوی وایي په دې کې یو خبره د دوی اشاره کوي، هغه دا چې دا قطعي او یقیني فرض نه دي. نو چې قطعي او یقیني فرض دا نشو نو کم احکام چې د فرض وي هغه ته په دې باندې بلکلیه نشي لاګو کولی. بل دا دې ته مونږ قطعي او یقیني نفل هم نشو ویلی، نو د دې وجې نه چې کم د نفلو بلکلیه احکام دی هغه هم په دې باندې نشي جاري کولی، بلکې دا من وجهین فرض دي او من وجهین دا نفل دي. لکه څنګه چې مراقی الفلاح کې دا خبره ذکر ده چې قزامري کول دا من وجهین فرض دي او من وجهین نفل دي، نو چې هغوی کومه طریقه ښولې ده نو په هغې کې هم بعضې احکام داسې دي چې د فرضو دي، لکه مثال په طور باندې ډک رکعتونه پکې کول اخرني د لنډې قیدې نه پس، نو دا خو په نفلو کې خلک کوي او دې چې نیت تړي نو د فرضو پکې نیت تړي، نو په دې کې دا فرضو ته اشاره شوله. نور پکې دقه شانتې په وترو کې دعای قنوت ویل شو او په ماښام په مونځ کې او د وترو کې درې قیدې کول شو. مقصد دا چې د عامو منځونو نه په دې کې فرق شته دی، د عامو منځونو په لیول نه دي، نه بالکلیه نفل دي د نفلو په طریقه، نه بالکلیه د فرضو په طریقه باندې. دقه شان دي زمونږ د کم مونځ چې خلک کوي قزامري په جمع باندې، نو دې باندې نه تو بالکلیه د فرضو احکام جاری کولی شي، نه بالکلیه د نفلو احکام جاری کولی شي، بلکې دا یو احتیاطي مونځ دی. نو د دې په درمیان کې چې دی نو علما کرامو دې له د جواز دپاره دغه لاره کتلې ده او هغه دا چې که چېرته کې امام دې نیت وکړي د فرضو او د دې امام او دا کوم په دې چې د هم د فرض نیت وکړلو، نو آیا اوس په دې دواړو اتحاد په تحریمي کې په دې دواړو باندې شرط دی او لازم دی که نه دی؟ یو خبره دا ده چې دلته کې په دې باندې اتحاد د تحریمي شرط نه دی، ځکه شرط نه دی چې د دوی دا منځ صورتن ظاهرتن دا نفل هم دی من وجهین، چې من وجهین دا نفل شو نو په دې باندې اتحاد په تحریمي کې شرط نه دی او تعین د نیت په هم شرط نه دی، نو چې دا دواړه په شرط نه شو نو لهذا د دوی اقتدا بیا صحیح کېږي په دې صورت سره. او دا زموږ د حنفي مذهب کتابو کې ذکر ده، د الاشباه والنظایر ما سره دی، په دې کې په صفحه نمبر 27 باندې دا خبره ذکر ده. فرمایي واما النوافل فاتفق اصحابنا انها تصح بمطلق النیه، چې کم نوافل منځونه دي نو زموږ د حنفي مذهب د علماو په دې اتفاق دی چې دا په مطلق نیت سره صحیح کېږي بغیر د تعین نه، چې تعین په ده باندې لازم نه دی نو په ده باندې اتحاد تحریمي هم لازم نه شولو. هلته چې موږ وایو اتحاد تحریمي پې لازم دی نو په ده باندې ځکه پې لازم و چې په ده باندې تعین د فرض واجب او تعین د نیت پې واجب و چې یاره دا تعین که بحسب ذات وي او که بحسب الوقت وي، نو په بعضې ځایونو کې بحسب ذات پې لازم او په بعضې ځایونو کې بحسب ذات او بحسب الوقت دواړه په ده باندې دغه تعین لازم و، نو لهذا د دوی د اقتدا په دې کې صحیح کېږي. دویمه خبره ده که چېرته کې بالفرض ته د دې فرضو طرف ته هغه جهت را اخلي، نفلو والا جهت پرېږدي، نو هغه هم بیا د جواز صورت په هغې کې هم جوړېدلی شي. هغه داسې جوړېدلی شي چې امام د فرضو نیت وکړي او ستا مقصد دی چې یاره نه دا په دې کې د اتحاد په تحریمي کې خامخا زه لازم ګڼم، نو چې کله امام د تحریمي د یو منځ نیت وکړلو نو مقتدي چې دی به بیا داسې نیت کوي چې د امام که منځ کوي زه هم دقه منځ کوم، نو
نو که چېرته کې د امام نه دا مونځ قضا شوی او دغه فرض و د مقتدي نه هم قضا شوی فرض و چې ټیک د دوی دواړو قضا مونځ راوګرځېدلو. که چېرته کې د امام نه نوي قضا شوی نفل شو نو د مقتدي دا ورسره هم نفل شو، ځکه چې ده هم د هغې مونځ نیت کړی د کم مونځ نیت چې د امام کړی او دا هم د الاشباه والنظایر دې کې په صفحه 31 باندې د منځونو اقسام ذکر کوي د منځ کوونکو. نو څلورم قسم پکې دا ذکر کوي چې یو سړي ته په فرضو او نفلو کې امتیاز نه وي، نشي کولی امتیاز او دی منځ کوي نو وایي چې د ده منځ نه صحیح کېږي. خو یو صورت پکې د جواز شته دی، هغه دا دی چې کله دی په امام پسې منځ کوي او په دین دا نیت وکړي چې د امام که منځ کوي نو زه دغه منځ کومه، نو بیا فرمایي چې د ده دا منځ دا بیا صحیح دی او جایز کېږي. نو لهذا دا صورتونه چې کوم دي دا احتیاطي صورتونه دي. نو که په دې باندې څوک قطعي دلایل غواړي نو دا یو امر مستحسن دی او مستحب عمل دی. نو په مستحب عمل باندې قطعي دلایل غوښتل دا د ناپوهه سړي کار دی، ځکه چې مستحب وایي هغې ته چې هغه په ظني ثبوت ظني دلالت ادلو سره دا ثابت شوي وي. نو لهذا دا یو امر مستحسن دی او دا درخواست مې دی د ټولو خصوصا اهل سنتو ته برای کرم په خلکو کې اختلاف مه پیدا کوئ او خلکو کې اختلافات هسې هم پیدا دي او دا اور چې دی نو دا نور ټوکې مه ورکوئ او چې څوک یې کوي هغوی دپاره خپل د جواز دلایل شته دی، یو امر مستحب دی، قوي دلایلو ته په دې کې ضرورت نشته دی. چې کوم خلک یې نه کوي هغوی دې نه کوي دا په چا باندې فرض او واجب نه دي. ها چې کوم یو انسان ته دا یقیني پته چې هر زمانه مونځ پاتې شوی دی نو د هغه دپاره بیا قضامري کول دا سنت مستحب نه دي، بلکې د هغه دپاره قضامري کول دا بیا فرض دي، لازم دي په ده باندې. فتاوی شامی کې دا مسله ذکر ده چې د فرضو قضا راوړل هم فرض دي، د واجبو قضا راوړل هم واجب دي، د سنتو قضا راوړل هم په موضعها سنت دي. نو لهذا دې مسلې له دومره زور ورکول نه دي پکار او برای کرم دا یو عاجزانه درخواست مې دی ټولو ملګرو ته چې په دې مسله کې پوسټونه داسې پوسټونه چې هغه خلکو کې نفرت پیدا کوي نو د هغې نه اجتناب وکړي. رب ذوالجلال دې زمونږ د ټولو سنیانو اتفاق اتحاد نصیب کړي او رب ذوالجلال دې مونږ ته په حق باندې استقامت را نصیب کړي. واخر دعوانا ان الحمدلله.